د خیرو اکا زوی والې شیشه خوړلې وه ده د شرف الدین زوی والي زه بیا د ده سره ګورم ته ورسه ما چې دا پټونه واخله څنګه مست دی ګوره بس ما ته دا دوکان ته پام کوه زه راځم دستي راځه وجه ته نه شرمېږه دا وګوره تو وګوره تا لباس د ده نه دی نه خو ډېر چلونه وکړل مرغاکه ګوډۍ زه هم وکړم ډول یا بغیر سره جنګ شو نه خو ته کوچنیان وایه ځه ما په کال ځه کوچنیان وایه شرم و حیا نشته ځه دی دې بل وخت ووایي زه بې ووینم ګرځم لیونو سره ښکلی مې جانان دی ګرځم لیونو سره ښکلی مې جانان دی شرمېږم کاکا چې څونه ما ته ساتلی هغونه بیا تا زه ساتلی یم او چې ته نه وای دا ستا شیدې نه وای دغه سپینې روپۍ نه وای ما به یادې ته چیرې پیدا کولې ته په دې کې اوبه وڅښه نور شیان به بیا زه درته راوړم د خیر سره ته خبره یې چې څنګه تازه شپې او واښه مې نن درته راوړي دي ستا د سترګو بلا واخلم جانانه که نه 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 بس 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 خیره خیراتي خپلې اوبه دې وڅښه بس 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 تور مې شکوي بدې بس او د خیره بازار ته که ولاړم ستا دپاره به زه رنجیم راوړم دا سترګې به توروې بیخي راسه خوابدې کېږم اوس به تا ته د خیره سره زه داسې اخور جوړ کړم ولې ژاړې پر څه شي ژاړې د شرف الدین د زوی سره تا بازۍ کولې او تې ووالې د شرف الدین زوی والې ته ماته دا ووایه چې ته شرف الدین ووالې که د شرف الدین زوی ووالې د شرف الدین زوی هر وخت دی تا وایي هر وخت دی دا زموږ کوچنیان وایي ته ودرېږه دا ګوره ته ته ژاړه مه بس اوښکې پاکې که او دا شرف الدین هر وخت دی دا زما کوچنیان وایي هر وخت دی زما کوچنیان وایي نن به زه دا شرف الدین سره ګورم چې د ده دغه زوی نه دا خفه یې کړم او راغوزار یې کړم ګوره تورپیکۍ دغه اوبه چپنه کې زه اوس پسې راځم راځه سوسیجي کړ د رادار پداره کړل ته نه شرمېږې دغونه لوی سړی دغونه لوبه ده نه دي ده تا دا زما دا کشنک زوی دغه کشنک زوی تر څو ګوره ما د سپینې غوا په شیدو لوی کړی دي او تا وهلی و او بیا هغه ستا زوی وهلی و ته نه شرمېږې ډېر زه ستا لیاز کوم ستا د همسایتوب لیاز کوم که نه اوس مې وخت له داسې کړی وای ګوره ځان ته ډېر مست مه وه داسې نه چې زه د کاڼو د بوټو څه پیدا یم شکر کې وړونه لرم دا کا زامون لرم تربرونه لرم په هره لار چې معلومه ونیسه د اګست دا میدان ښه دغه یې څو دانو مالټو خطا وتلی چې ته هر څه لرې نو ګوره زه هم ستا لیاز بالا نه ساتم مازدیګر ته بس هغه ډبو ته راسه او خپل کسان دې ټوله خبر کړه بیا زه یو ساعت بعد تا ته حال راستوم صحیح دی راځه بچی لاس یې ازاد توره دې تېره راځه لاس یې ازاد توره دې تېره راوهلې ده وړونه لرم تربرونه لرم د کشر زوی پر سر یې راوهلې ده شرمېږم نه لوی سړی موږ هم در چا پاته نه دا دې ګورې بیا په ډبو کې سته غوښتلی او که زه د ځانه روان شوی دي کوچنی زوی هم در لاس نیولی دي ډبو ته راووځه لکه موږ چې بیخي د کاڼو د بوټو څه پیدا یې او دی بیخي داسې غیرتمند دی ګرده د لاسه څه متوازه ملک پرېږدو ملک شي نه پرېږدمه په ژوند ملک نه پرېږدمه
داسې کړلم چې دغه هډوکې ټوله را میده میده کړه احمده زویو دلته راشه کښېنه دلته دا ټوله ستا د لاسه که راباندې ګران نه وای ما به اوس ځمځکې والي وای ورسه هغه خپل هغه کاکا ته دي ووایه غیرتمند دی انامي دی هغه بل څه شي نومېږي هوښیار چسپان دی ورته ژر راوځئ بس بس انشاءالله یو ساعت هم پوره سوی ژر ورته راوځئ داسې نه وي چې سبا دی زما بچیانو ته پیغور ورکړي چې پلار دې د هېڅ جنګ نه و نن هغه وخت رالی نن به زه د سره ګورم یا څه شوله ده هغه غیرتمنه انامي هغه هوښیار مو څه شو ته نه یې خبر بچه چې اشرف الدین کاکو اختیار را کړی دی یا د دکان اختیار یې را کړی دی هغه د جنګ اختیار هو بچه هو هغه ما ته د جنګ اختیار را کړی دی او ګوره زه یوازې ورغلی وم تاسو خبر یاست او هغه ما ته دا ویلي دي چې مامتو ته به راوځئ او تاسو هم ورڅ خپل ځان تیار کړئ راځئ چې پسې ورځو داسې چا د خوش کړی دي بلا خبرې مه کوه د دې خبرو وخت نشته راځئ هلې بس احمده بچې ته کوشنی داسې نه چې خوږ نه سې ته خپل کور ګوره بس ما نه د کور دروازه وتړه د مېلمانه راله واده یې راځي نامي تا ته وایه اورم داسې نه وي چې د ریګو شاته راته پټ او پټ حمله را باندې وکړي هغه خبر دی بابا که چې نامي ورسره دی نسته نه دي راغلي زه چې هم وبېرېده زما هم سر خلاص بچی زما او مخ ته توپان نسه راکړلی نو دا چیش دی مالټې والا و راځئ چې دلته یې وسایي ورته وکړو که نه راله بالا به چې ځو کرار کښېنئ دلې راسئ هلکه نامي اورم ته دې خواته راسه زما دې خواته کښېنه هوښیاره دې خواته راسه داسې نه وي چې پر پلار معامله وکړي کښېنئ دلې کښېنئ او شاوخوا ګورئ بېغمه اوسه داسې خښته مې راخیستې ده هغه خو به نه وي که هغه اوښان دي هغه نه دي دوړې جوړې کړي وې وچه څه وه کلاکه څه وه ټینګ څه شو ما نه و درته ویلي چې ژر راځئ هغه چې زموږ تر مخه راغلي دي اوس بې ډبرې وو تېغونه هم بیداره کړي داسې نه وي چې ومو شرموئ شان خو به بیدار وي د جنګ شان راځئ